السلام علیکم او ستړي مشه زه وکیل خان یم او دا وخت او کباړی بازار کې بوتو یم دا هغه کلونی دی هغه سامان دی کم چې استعمال شوی دی او بیا دی خلکو وغست دی مطلب کړه دی ریګولر قیمت کم وی او دا کې لنه دا وګدا څه شی رکا نو دې دکان کې ډیر شي زونه ملاویږي ما زه تاسو دا طریقه خیم ګوره دا هغه شي زونه دی مثال په توګه د مون کور کې ماشوم دی فار ایگزامپل د مثال په توګه او هغه لوي شو اوس دی گاډو سره لوبي نه کوي نو دی دا گاډي خرڅ کی پار وری کی یا ډونیټ کی او بیا دی په ارزانو بایو باندې خرڅي هغه خلک سوک چې د خپل ماشوم د پارا ګرانه کلونه نشي غسته نو هغه ستاسو زمونږ د ماشوم استعمال شوی کلونه ولا واخلي همین دا ټول شي زونه یوازې کلونه نه دی دا ټول خلک پکې ګرځي ګوره خا ټول بیا پکې جامې دی د بجلی سامانونه دی پکې اوس دې ته وګوره او دا دې ته ټریپ سٹور وایي دی کیږي ارزان دی بالښتونه دی پکې هر هغه شی چې د کور د استعمال دی نه پکې دی او دا ټول خلک راغلي ګوره ځان لپاره کې اخلي مونږ تاسو په کباړ کې جامې اخلو نو مونږ شرمې او دا خلک پکې په کلو مټ ګرځي ګوره مسلمانانو مو تراغلي دی د جامو ته وګوره دا د ماشومه دا ټول استعمال شوی دی دا چاچول دی دا ګوره په $3 او درې نیمه پیسې باندې دا د زنانو جنگی دی کنه دغه کمیسونه دی دغه د ماشومانو جامې دی دا د سړو چې کم دینو جیکټونه دی نه لکه خوخ کې درلېګم دلا کنه دا ورزان دی دا لاغستې شم نور لري پکې نزو او اوس دې ته وکه دی ښه د د ماشومانو کپړې خدا ټولې استعمال شوی دی استعمال شوی نه مطلب دا دی چې دا دی استعمال کړی دلته سی استعمال سی مطلب یو پیرې واچي او بیا چې کم دینو بیا خرص بیا روړي په بکسو کې واچي یې خرسي کی کنه نو دا ټریپ سٹور دی دا ارزان سٹور ویل کیږي په زارون ته وره دا ماشومان په زارون دي هغه ماشومان دي ته وره دا مې پته ولا ولوم دا کله په زار ډېری بيماري نو دینه خو خیر دا وګ دا ټول استعمال شي دی غست دي او سی دوباره خرسي ته وره بالکل نوې بوټ ته کنه کله چې نا پینو زاته ما لکه دوره کمټیبل له سم پوسټ ته کنه دي ته وره او دا پسو ده دا په سوره پیسو ده دا په یو لس دولس ډالر باندې ده کنه بیا هم د پاکستاني حساب سره افغانستاني حساب سره تاسو ته ګران لګي خو د دې احساس هاي مامي هاو ار یو کنه مور دا چې خبره روانه واجزا نو مې چې دا ولي نو ما ته پوسټ کول غوښتل واسو ته وکړې دي خلکو ته ګوره تاسو هر کس مخاله کو تراغلی دا ټول هغه شیزونه چې استعمال شي خو پکې د بجلی سامان په کتابونو باندې پکې ښه دا خو جامو ته وګوره تاسو کنه اور ما سیزن له شړ کمی سخلی کې دغه اخلي نن ته واچو کنه کتابونو ته پکې وګوره ټول کتابونه دي دا اوس مثال په توګه زه په لسم کې پاسو ما کتاب مې خرڅ کو یا هغه کتاب دی پاستا کنه او بیلټ وګوره خپل څه سامان پکې ونی ونی سنځ تاسو کې څه شی استعمال کړی هغه خرڅ کړی دلته یا مطلب یا چې ته خیراتي ور کړی او غدل دخل کروڑی خرڅ کوي خرڅي کنه نو دا ټریپ سامان دی دا وګه دا ماشي خو پکې دا له جرابې ګوري او دې باندې د کیس بده خبره نشته ها د کې داسه خبره نشته مونږ تاسو په کې به بازار کې کم دینو ما یو ځان له یو جیکټ اغستو نو بیا دا چا دا کم ځای اغستې مې کې به بازار کې نغي بده خیال چې دا برانډډ سٹور کې به اغستې کې بیا دا کې به بازار کم ځای کې مې مړه کباړی بازار کې مې اغستې کنه دې ګوره سایکل ته ګوره دا پکې هم خرسيږي دا ټول شي زونه چې کم دی نو زه اصل کې ما گاډي بهر چارج ته ودرولې نو ټایم را سره دي تاسو پر دې سایکل ته یعنی نو ټایم را سره نو ما را شو ګورو او به ګرځو پکې کرسي دی پکې نو ما کرسي ته لکه ځان له کرسي اخلا او کنه او بل خبره دا ته ګوره ما یو ویډیو جوړول نو ما سره په گاډي کې وسوړلې نه استه هغه سوړلې چې کم دینو زنانه و بیسیکلی نو هغه نه غوښتل چې په ویډیو کې راشي خو هغه سي د غیر ریفلیکشن یا د غیر د غره غلي نو ګوره چې سړی تاسو نه سپټي یا تاسو ته خودل نه غواړي نو د سترګو شرم او حیا مطلب زمونږ ځنی ملګری چې کم دینو څوک لګیا وي څوک وي خزه وسره ناسته ما خو لا وادم نه رګړم په خپل ماشوم بچي ما څوک وي ګرل فرند وسره ناسته څوک سوي نو ګرل فرند خو زمونږ ګوره ګرل فرند چې کم دینو په مذهب کې زمونږ په پښتو کې زمونږ په کلچر کې چې کم دینو بغیر نکاح بغیر دغه چې کم دینو ګرل فرند ګرځول ګناه هم ده نو زه به خبر کړم جاپان ته لړ شم او امریکا ته لړ شم نو ما نه خپل ټریټوري طریقې ګوره ماشين پکې پروت دی لکه زمونږ ماشين دی ها راشک ته دیږي ماشینوم پکې پروت دی نو یې نیو په دې بسره تفصیل سره خبرې کوم خو ډېر زیات خپه شوم چې ګوره په یوه وشتمه پیړۍ کې مونږ کې دا تهذیب نشته چې کم دی نو په زموږ ځنې خلکو کې دا نه چې اکثریت کې ټولو کې نه ځنې ملګرو کې زموږ دا تهذیب نشته چې هغه چې کم دی نو د بل خور ته خور نه وي د بل مور ته مور نه وي او د بل کور والد ته رندار نه وي نو کنه نو یا وته خور نه وي دا څومره د افسوس مقام دی که زه بل سړي د خیال نه ساتم د بل سړي عزت نه کوم نو زما د خور مور او زما چې کم دی نو د کشرانو مشرانو به څوک عزت وکړي نو دا خبره وي چې څه کوي نو بری به
دا مشران وی انوی دغه کیسه ته نه کول غواړم خو زه د سٹور کې ګرځول غواړم ما گاڑی هم په چارج کې دوه تنځ دی دی خلکو ته وره سمره رشته پکې دا کباړی بازار دی کباړی بازار مطلب دا چې دا استعمال شوی کپڑے دی هم په امریکا کې خلکو استعمال کړی دی اوس پکې دا خلک راځي او دی پکې ځانلا جامع ګوري تاسو ته کوم نه ډیر خوله خوله خلک پکې تاسو وینې ګوره دا ستایو دا خو ماشومان دی دغه جنہ کو ته ګوره نه او دا نه نه چې مطلب دا رکه مالدار دی او که غریب دی پکې راځي غیزان لپاره کې اخلي نه ضایع کوي نه اوس مثال په توګه دا کمیس ته یا دا پرتوک دی دا ما واغسته دوه ورځې دوه پیرې مې واچو فار اگزامپل مثال په توګه او ورته وایې کمه نو که هغوی بیا مطلب بل جوړیږي نه خو به ګران وي که نه ځکه خو دا ګرانی راځي ارزانی راځي اوږدې کیسې دي په اقتصاد به موم بیا وخت کې پوهیم دی بوټانو ته وګورئ ښه دې بوټانو ته وګورئ دا ټول استعمال شوي دي ځان لپاره کې خوښ کېده د زنانو دي بیسیکلي نه دې ته وګورئ او چې داسې راتو شو نه او د هرې ژبې خلک پکې راځي او مخامخ چې کم دی نو تور پوستې را دي خوا چې کم دی نو سپینشان دي خو هغه جینکۍ چې تاسو وینئ نه دې ته وګورئ دا د زنانو دي زه پکې ګرځم پرسونو ته هم پکې وګورئ کنه د دې شیزونو ډیمانډ ډېر کېږي اوس دې زنانو ته وګورئ کنه هغه خو ښکلې ښکلې خلک دي لوښي په ګوره کمپیوټر هم دي پکې کمپیوټر هم دي پکې او داسې یو ویډیو مې په دغه کې هم جوړه کړه په نیوجرسي کې مې جوړه کړې وه دا دې وخت کې زه په میریلینډ کې مدا هم درته ووایم د امریکا میریلینډ ریاست دی دا او د واشنگټن ډي سي په کوم د ګالف ګوره پرسونو ته وګورئ تاسو دره موبایل زه زه تاوم مې سره سو میراټینګ نه کی که سو ګالف کول غواړي موږ به ګالف سو کوچ دوست ما ځان لږه کړې ده په پینځم کې ومنه ما ځان لږه کټه غستو دا ریکارډ داسې دا شی مې غستو کنه نو په کلی کې په سکول کې ومه یار زموږ د استاد ته بچ بیا لخته نه ملاوي زما غره کټ به راوغستو دې ریکارډ ته وګورئ نو خلک به په وډه بوله بس بیا مې غره کټ وړل سکول ته بند کړ نه دا غلط ده چې کو نه مولې مې کور ته مولې مشرانو ته غلطي بم کړی سر لبر را وښته وره ګول سټیکونه دی ښه هغه څوک چې ګول کوي مونږ ته ګول د مالدارو خلکو لوبره ده مونږ ستاسو لکه مخ غریبی ده بالون هم پکې پراته دي کاکا هم چې کم نه نه ځانله کمی سخلی دستانو ته وګوره که سیلفی سټیک هم دی پکې دغه دی دا د بیسبال لپاره دی او دغه په وورو کې کڅو خوایيږي نه نو دا ټول پښوګانو سپو د لپاره باولې دی لوخي دی وره او کاغذ یې خوښه نو دې ګورو جوسري دی پکې دا ټول استعمال شوی دی نه په داخله کې کم دی نو بیا ځان لاخلی دا تاسو سوبر د سکول سامانونه هر یو شی دی پکې مونږه تاسو چې کم دی نو مونږه ګورو چې شی وینو مونږ نو خیر اول څه شی ځای کیږي نه ځکه چې مو غریبی ده نه هغه غریبی بده بلا ده نو او دې خو دې تاسو ګورې ها دا ماشینان ته ګورې تاسو بل شي زونه کې تاسو هم ماشوم پکې راغې صندوقونه هم دی پکې کله چې پاکستان ته ځم د تر سامان اخلم په دې صندوقونو کې به دوړم کا خيري او افغانستان ته دا وګوره په سور خپل خپل صندوقونه دی پکې صندوقونه پکې دي د بجلی ټول د بجلی سامان وي سي الګ الګ دی پکې اسکیوز می سر دې ته وګوره دا په سور دی دا په پینځه لښوارس ډالر باندې وي سي وي سي ار دی نه وي سي ار دی څه شي ریډیو دی ریډیو پور ریا شو شه نو ما پلار دی خدای پاکو بخیل نو هغه په هغه یو اسره یو ټیپ و یاره اوس ریسنټلی چې دا هغه په اورېدل او ریډیو پکې نو کوم وخت کې چې ما په ریډیو باندې پروګرامونه کوله نو هغه په اورېدل ما یک یو کیسټ پروت ته بتاست اورو ما چې یی کیسې دي زمار پلار خبرې دي پکې یا پکې ناتونه دي یا پکې تلاوت ته داسې پکې دي یا بتاست اورو ما خدای اوس پکې دغه لپټاپ پکې ډي وی ډي پکې پرتا دا ډي وی ډي زاس یادومه نام ډي وی ډي ارکه لپټاپ ته چا په کار خونه دی لپټاپ دا استعمال شوی شي زونه ګیټ وی والا دا په سو ده چې وی ګورو دا په یولس ډالر باندې دغه ده دا په یولس ډالر مونږ پیسې کو دا خبره مونږ غل او دا ډي وی ډي دا اسکیوز می نه دا ګراند ماسی راوستره نو ماسی ته کیسې کوي دا ډېر غټ ده هغه ماسی نن سره راوسته زبه وزمم او په ما گاډې بم چارج شي ځکه چلته بیا سي گاډې نشي دا بجلی چارجر دي اخو پکې وړې ملاویږي نه دې خو ګوره ټول خلک پکې ګرځي راځي دا سينر مطلب دا خالیم نه دي او هیڅ شرم پکې نشته چې دا شي دا استعمال شي شيزونه دي ادمونګ خلو به وړو وی سي وی وینځه کنه نه خو لکه مونږ خو نشو غستې لکه مسله دا چې کپړې نه جمعه غستې کپړې ما باندې بیا دغه لګي خارق را نه لګي او پیزار خو دل تر پیزار نو ډیر زیاته مسله پیاله ته پکې ګوره لکه بلا پیاله دي پکې دا پکې ګلاسونه دي نه اوس پدې چې پکې څه سکري دي مونږ خو شي نه شو کولای کنه مونږ چې سکو پیسکو وبسکو دې نه لاوه چې کله یا چې بعضی وخت ډیر مستیو کو پیپسی وسکو کنه دا خلک واجب واجب شي زونه سکي هغه چې کم نه ډیر خطرناک دی ګوره دې ته ګوره خلاصې گیٹار دے پکے لکھا سیتار دل نہ اخلما را شکتو دے گی پنولس ڈالر دے لکھا دا خوتی اخلما اے نا یارا مارا چل نہ رازی دا خبر دا وزیر تو واکی رہا ہر کس میں خلق دوگر اگا بیگان تو گورے چرا لگی دی پکے بتا اگا سے تو گورے تاسو اگیم پکی سودا کئی اور دیر غٹ کاروبار دے کوئی شوئی
دی پسی دی گرزی سامان نو راغونډي ار یو شی پکشته گملې پکشته کی تاسو یو نیم اٹ یو هاف اٹ کنه نو هغه شانتی کی سره پکې لس منټه خو مې برابر کړل خیره سره او دوله میکړه او دا اوس پکې دلته کی وړې دی پکې دا پکې چې کم دنه مختلف دند ډیکوریشن شي دنه دی او دا څه شی ده بتخه ده موږ له نمونه ناراضیت دا خبر روکه غریبی شه کم دنه یو شکور پیجن یو پلیټ پیجن یو پیاله پیجن یو چمچ پیجن باقی پاتې بلکې هر قسم لوخی دی خو هر شي لپاره لوخی ساتي موږ له اصول لوخی ساتي پیجن مثلا به وزما وزا وګور دا خلک راځي بیا دلته پیسې ورکوي چې گاډی دی وسره او هم د دې سره به زه وکیل خان د دې ځنه وزما زه به خپل گاډی له ځان کم نه ځکه چې کور ته بند غواړي هغه طرف به وزو په دې طرف موږ راغلي او په دې طرف به وزو دې خلکو ته ګوره تاسو یا الله ته خیر لور اوس پکې لار نشته موږ ته تم پدې تم پتاجه درو جا کنه موږ سره نو راشي کې روزه ولنده کو خو اني وي راځي چې زوس تاسو نو هم په دې نوټس باندې به ختم کو چې سوي وتا په دې خبره باندې خبره خو ډېره هغه مخامخ شریکل فیملی ډالر دغه کې یو شی په یو ډالر باندې ده او دا چې کم دینه کوړه د دکان ده تاسو ته وګوره کنه ترپس سوپر سٹور ده او دا ټول خلک دا ټول ګاډي چې تاسو وینئ کنه دا دې کې چې ولړ دي دا هم دې لراغلي دي چې دلته کې سودا وکي دا سغه کې راخه هم په دغه دکان کې نو موږ تاسو په کیوی بازار کې شرمېږو نه کباړی بازار کې دا هم هغه شیزونه دي چې مطلب دا چې ضایع کې نو بجای د دې چې ضایع شي نو د چا په کار راشي او هغه ته ارزان هم ملو شي ځکه چې غریبي خو بده بلا د غریبان ارزې کې دي موږ تاسو ته بچه کم دی کې دي چې امریکا سوپر پاور دی مالدار ملک دی خو مسله دا ده چې په امریکا کې هم ډېر زیات غریبانان دي او لنډ مثال وکیل خان دی نه نو زما نه بل غریب نشته خدای تعالی عجز دا اوس وګوره دلته کې دا ماشوم له تاسو سره وستم او دا پارسه دلته په دکان کې ځان لا واغستم اسی نه نو هم د دې سره زو وکیل خان به تاسو نه اخلم اجازه تاسو چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوند دی اوسه ګړند دی اوسه او زما موټر هغه ولاړ د سپین کنه تاسو چې ښکاری نو د لوی لا پمانه